Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Zameen Murad to sikhi baat ke zabe hazir. Zameen ji ma bo ji galan ke bo ji galan ki namaz khilo ki. Wa dawo dost abu Yusuf khabar yu ki. Wa aap ki kubne bimor de. Na ke ke sinta da nasha ki aga yai che kan zadi nashi na de tang shwe ma za da nasha ki kona bora. Uza afol ilaj ka wana bora de dost da pil de che de sa to se afol madat ke che de ba bora afol ilaj ki. او الله تعالی چې مطلب د ټولې وکاس زندگی بچ کړه دا چې د ټولې ټول کائنات زندگی بچ کړه نو دا بس ځوان ځلمې انکته یو قسم دا خبره ده نه چې بس عام انسان نه غلطی کوي بس دیم غلطی کوي دا یو قسم ده چې ګورو ګورو شو کړی خو بس نو نو سوات په سینه شته نه لکه دیم سپور زور کوي شي په دې چې کوم دی عامو لکه یو قسم دا زوړیت ستو مرکز ته اغام د سي سپور د ګورني شي کړه ټکسي د وري کوي چا سکلا ایوزه تا کلا بنځه تا بس هغه ډېډي وتري دي نو بس تاسو دا پین د چې تاسو دې سم داتو کې او الله تعالی وړي راځي دې کې اصل کوم پولر او واخ مودل وګورلو او څنګه څنګه یو د سخت او بدن رزوستانه چې مدد رزو کې دی لوجو او ډیرز ګارډ واډي ګولاو ډوکا په پکې خیر نه راکړي او بستر یې سولو نه دي مينتو نه دي او نه پر دي بابا مولې او بس بچا او واس کې یا غا کې دي نو واس دین دو نه کې دي لوس په یو کوم او دا و بو د کو او غا بو د کو دې یا غا نه اور دي نه شي نه او د سخ مجبورې یو او د سخت ګیرګړي او به د مجبورې نه او پرشای نه شو ویل چې هغه سي دا غسي به تکلیف ورکی وجود تا او دا څه بلره مې له کونی وي که ما سره مو وزاد وکړو او زه مو هغه وکړم علاج مو راته وکړو او دا به زه سره ډېره مینه بری وي هغه مو وي بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم زه ویل غواړم چې په دې باندې کې زبیا زینم او زه لرم په پورتي کلان کې چې کوم دی نو مخېلو کې او دا وروسته څنګه تاسو